que tava adiado o último dia você tá aí. Não agora vai a mim registrar. E lá cá. Não dá o traje da mara por tu está cá. Zaca da mara da Ricardo. Que se lá o Ariaima. Da Afganistão sul no Mariano. Agora Ariai cabelo para de agora para não se para cuidar com ele. Capal sali mata, capal com que. Da cabelo o rei da Ariai nos obra da Watan Preda. زمان دایو کوششته که من داخل قوم پمخ کبوزم. دیگه چه کنم؟ مشارانو شکت کردم دیگه زیاد ترکب کم زیل مراغلو دارم نزدی اگر کنن نوری لکنم پکر. دا خودی دسوات من منو ملک رضا خان سه و آسو دالو کسیمی شموزو دا کنجو دا پاتورلاکو مختلف علاقو عزیزان راغلو جی. السلام علیکم گرانو عزتمندو کتونکو زیم ساسو قربا ملک شازیب. گرانو عزتمندو کتونکو نن مونږ ولاړ یو په تحصیل کاټلنګ کې نن په تحصیل کاټلنګ کې ګوجر یوت فورم پاکستان خپل برداري تقریب را جوړ کړل شوی دی اهل راغلو یک چکم مشران ناګر دي هغوی سره به خبرې ترم کوو مونږ سره اوسېږي تاسو د پښتو ټي وي ډیز ته شکریا ادا کوم شازیب خان زمانو خدای ملک رضا خان کټان خیل ګوجر قوم زما ګوجر د کټان خیل می قبیله ده او زجر دی ګوجر یو فورم پاکستان سینر وایس چیرمن ما نن نه کوم پروګرام چو ده د ګوجر یو فورم د کارلنګ د سوریلاند یو او د دې پروګرام مطلب دا و چې زمنګ په دې قوم کې لکه تعلیمی شعور سیاسي شعور راشي او دې د خپل تاریخ نه خبر شي دي د خپل ملک خدمتو کې په دې سیاسي حالو زلو کې همي سو اخلي زمنګ غریبه طبقه ټوټل او بیا خاص کر چې کوم ده زمنګ ګوجر قوم اصل کې وکتا سو ګر ټول پښتانه چې کوم په تعلیم کې روسته دي خو بیا زمنګ دا ګوجر قوم به چې کوم ده بیا ډیر روسته دي نو په تعلیمي میدان کې مرسته په سیاسي حالو زلو کې مرسته ځکه چې نن کته په دې خاوره باندې وګورم د هرې قبیلې نه چې کوم دی کستلې په ایوانې بالا او ایوانې زیر کې ناسته لکه په سینټ او قومي او صوبایي سمنه کې کسان ناستي اپریدي خټک شنواری مومن ټول بلکې تر دې کې د بونیر هغه زمون چې کوم اقلیتي رونه دي سیکان هندوانو ماغه چې کوم دی لغې سملو تر رسیدلې خو زمون دا قوم چې کوم دی دا بیا ډیر زیات رسته دی لکه په سیاسي لیول باندې او تعلیم خو زمونږ د حالت تیزی چې لکه په منکې یعنی کزو مې زما کور په غټ کوټو کې د مرکنې ایجنسی آغاز دا غزنه کېږي نو شرکت د پټه کپورې زما په کوم کې زی غټ چرتا تانادار یې سوچو یې ډی ایس پی اچ ته کرنل جنرل لیست دی جی ګران عزتمند کتونکو څنګه چې تاسو موږ مخکې وچې نن موږ تحصیل کټلنګ موجود یو ما سره مشران ولړ دی دي سره خبر تر کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ټول مخکې جی موږ تاسو په خپل فورم باندې هرکلی وایو جی تاسو ډیره مننه ډیره شکریا جی بالکل نن چې کوم تاسو دا فورم وکړو د شو ګوجر یوت پاکستان طرف د خپل برداري و په دې باندې لګرنا واچوي جی دا خو زمنګ د کټلنګ تحصیل ګوجر یوت فورم تحصیل پروګرام او دا زمنګ یو غونډه و زمنګ د قوم او زمنګ مشران کشران ټول دی لراغلی زمنګ دا یو کوشش ته چې موږ د خپل قوم په مخ کې بوزو دغه چې کوم د مشرانو شکت کړو دغه زیات تر کم کم ځل راغلی دا نږدې اگر کنه نور لکونم پکې راغلی دا خو جی د سوات ملمانو ملک رضا خان سیب او سو دالو قسمی شموزو د کونجو د پاتورلکو مختلف علاقو عزیزان راغلی جی ها انو عالمزیب ده او ز د ګوجر یوت فورم تحصیل کاټلنګ چیرمن ما جی زمونږ د نننې غونډه په دې نسبت باندې وا چې زمونږ په پاکستان کې ډیر تنظیمونه د ګوجر قوم د لپاره او د ملک د خیر ښېګړو ترخې د لپاره کارونه کوي هغه کې د ګوجر یوت فورم هم دا تنظیمونه یو ځیلي شاخ دی
هغه شاخ په نسبت سره زموږ د ګوجر یوت فورم تحصیل کاټلنګ تنظیم سازی شو. موږ دا غواړو چې په هر یونین کونسل کې زموږ تنظیم سازی وشي او دغسې پړه لیکه نوجوانان مخې ته راشي چې هغه د دې قوم او د دې ملک صحیح معنو باندې خدمت وکړی شي او زموږ دا ټوله معاشره تعلیم طرف ته راغب شي. او د ګوجر یوت فورم مین مقصد دا دی چې دا ملک او قوم ترقی وکړي تعلیم سره. نو زموږ مین مقصد هم دا دی چې ترقی به ذریعه تعلیم. نو دغه د په نسبت باندې دا یو کامیاب پروګرام شو او ستاسو خاص کر ډیره مهرباني ډیره شکریہ چې تاسو په کې شریکت وکړو او زموږ دا پروګرام ستاسو په ودادت سره مخکې شیر شو. سر خبر الله مشرانو کم کومونه چې هم په وخت کې ترې هغه صرف په تعلیم باندې تیری بغیر د تعلیم نه بل لار نشته. که یو سړی وایي چې زه به پیسې وګټم او زه په دغې باندې مخکې لاړ شم نو په دغې هم تللی شته. لکه ټیک ته یو سړی دې ما له روپۍ راکړي زما سره به روپۍ خو زما سره چې سوچ نه وي نو زه به مخکې نشم تللی. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په سوار ډیویژن باندې ګیر چاپیر د ګوجر یوت فورم پاکستان په دې تنظیم باندې هلې ځلې کېږي او مشران راضي دي د خپل قوم دپاره په دې تنظیم کې خیر ښېګڼې کوي. نو دا نننی پروګرام هم چې دی دا هم د ګوجر یوت فورم په بنیاد او د هغې په بیس باندې دی.